ملي پولیس تل هڅه کوي چې د هیواد ټول وګړي په آرامه فضا کې ژوند وکړي. د کورنی چارو وزارت چارواکي غواړي تل له خلکو سره په مخامخ ډول په اړیکه کې وي تر څو د هغو په سیمه کې له شته امنیتي ستونزو څخه خبر وي. ملي پولیس په هوساینه کې ژوند کول د هر افغان حق بولي او د هیوادوالو د ستونزو د حل په موخه هر ورځ د کابل ښار د امنیتي حوزو په سیمو کې غونډې سره کوي چې د همدې لیدنو په ترڅ کې دا ځل د لسمې امنیتي حوزې له اوسیدونکو سره ناسته ترسره سوه. د یادې حوزې امیر د پولیسو سره د خلکو همکاري مهمه وګڼله او خلکو ته یې ډاډ ورکړ چې تل به د خلکو د هوساینې او امنیت لپاره هڅه کوي. جلساتو کې ما چندین قبل و حال داشتیم همراه مردم، بسیار مردم خوشبین هستند. همراه پلیس فرمای جدیدی که از طرف وزارت امور داخله برای مردم یک گام مثبت و بسیار خوب شد که مردم میتونن درست همی فرما را خانه‌پوری بکنن. د دغې کتنې په ترڅ کې د لسمې امنیتي حوزې اوسیدونکو د پولیسو له کړنو ستاینه وکړه او د کورنۍ چارو وزارت نوې کړنلاره یې وستایله چې په ترڅ کې خلک په امنیتي حوزو کې خپلې ستونزې د شکایتونو د سافت فورم له لارې شریکولی سي. همداراز ځایي اوسیدونکو د ملي پولیسو سره دا ډول ناستې د امنیت په ټینګښت کې مهمې ګڼلې. ما از اوزې دا پولیس امنیتي خود بسیار خوش هستیم که اینا بسیار هندل موقع در 119 تماس میگیریم، اینا هندل موقع میآیند و عموم مشکل ما را حل میسازند. پلیس در دفتر شرکت حاضر آمده کارهای مردم اجرا میکنند. پلیس بیدار است، شب و روز در کار است. همکاری با پلیس زندگی شما و افراد بیگناه را نجات میدهد. در پیوند به فعالیت های مشکوک به شماره 119 پلیس تماس بگیرید. هویت شما مسئول میماند.